ونو څانګې د یار کور پناه کوینه د نیمې شپې راتګ دې ورکه شه سکروټې مړې دي وسیرو ته ناسته یمه زما د علم په کار نه دی دا باسین شپې دي یو څه کتابونه ما درته ویل پښکته مه ځه سپي به دې وخوري مسافر به دې ګڼينه ورور خو مې شته بېروره نه یمه که څوک مې نه ساتي خپل ورور به مې ساتینه بابا سین جانان لاهو کړم په کناره راسره ځي ډاډه کوینه خوله دې د تریو اناردانه ده د رنځورانو قافلې درپسې ځینه ځان ته به تورې جامې وکم مینه به نه کړمه جنکې به سوځومه د دروازې زنځیر شړنګېږي جانانه ته یې که پیریان راغلي دینه کور دې نږدې کو ستا د لارې دیوال دې پرېوځه چې وړیا شي دیدنونه ړانده نو دا خلک خامخا به پوهېدل ړانده نو دا خلک خامخا به پوهېدل زما او ستا چې یو بل ته رنګونه زړېدل رنګونه زړېدل ړانده بابا سین را پورې نشي دلته جنډې د باچا خان ولاړې دینه زما او ستا روغۍ ونه کړه زه به خیرې د کلي مشر ته کومه چې راوتې راپسې نشي په دروازه کې راته مچي چغاخونه کچکوله پاسه ځان سنبال کا مازدیګرې دی د یار درته دې لېږمه ځمکه وده اسمان وده دی ټول جهان جهان وده دی ځمکه وده اسمان وده دی ټول جهان جهان وده دی مله خوب نه راځي